السلام عليكم. نن مدرلا یو ورکوډ یو د سیټینګ راوړې دي د واتس اپ په واتس اپ کې واتس اپ چې کوم دي د خپل صارفین د لپاره روزانه نوی نوی اپډیټس راوړي. اوس یو نوی اپډیټ راغلی دی د لینک په تر باندې تاسو تقریبا 36 کسانو پورې انوایټ کولی شي او د هغوی سره په یو ټایم په ویډیو کال یا په آډیو کال باندې خبرې کولی شي. بل خبره دا ده چې د دغه لینک چې کوم دې تاسو یو مرګری ته سند کوي او دغه لینک چې کوم دې تر 90 ورځو پورې درې میاشتو پورې به دغه لینک کار کوي. تاسو چې کله هم یو مرګری انوایټ کوي نو په دغه پترو باندې تاسو د هغه سره په کال خبرې کولی شئ. لس کسان، 15 کسان، 40 کسان، 36 کسان پورې تاسو په یو ټایم باندې د خپل مرګری سره خبرې کولی شئ. کم مرګری دوستانی یا د چا بزنس یا د چا نور څه کاروباري نو په هغه پتروبانی د دغه لینک پتروبانی تاسو خبرې کولی شئ په یو ټایم باندې 36 کسانو پورې. بیا بل خبره دا ده چې دغه لینک چې کوم دی تاسو تر 90 ورځو پورې کار کوي او لکه روزانه انوایټ کول د ځان نشته کستا اغواړي نو میسج یو بل ته وکړي او ډایرکټ په دغه لینک پتروبانی تاسو واپس راشه او د یو بل سره خبرې کولی شئ. دغه سیټینګز په څه طریقه کیږي؟ یو شارټ سیټینګ دی، یو ورکوټ سیټینګ دی. دغه طریقه دا راخیم د دغه لپاره به زو د موبایل سکرین ته نو که زما په ویډیو کې انفورمیشن او معلوماتو نو ویډیو به خپل ملګرو سره ضرور شیر کوئ. کوم ملګري چې زموږ په یوټیوب چینل باندې نه ویني یوټیوب چینل به سره ضرور سبسکرایب کړئ. نو راځئ وخت نه خرابوم زو د موبایل سکرین ته دا طریقه درته درخیم چې په څه طریقه کیږي. نو راځئ زما سره د موبایل سکرین ته. خنو راغله د موبایل سکرین ته. د موبایل سکرین ته جرا شو نو فرست اف ال مونږ بخفل واتس اپ کولاو کو چې واتس اپ مو کولاو کو د واتس اپ ته کولاوې دو سره به مونږ دلته د کال اپشن ته راشو. چې کلم دا کال اپشن ناغلې دلته به مونږ کریئټ کال لینک وې کریئټ کال لینک دلته لیکلې شیر ا لینک فار یور واتس اپ کال. نو دلته به مونږ چې کله دا کلیک کو نو دلته مونږ ته ورکړې دي دغه لینک زمونږ د فار راغلې. نو دلته لیکلي کال ټایپ تاسو ویډیو کال کوي او که آډیو کال کوي وایس او ویډیو د دوه ورکړي. ها چې کله دا پروسس مونږ وکړو نو دینه فرست مونږ سند لینک ویو واتس اپ کاپی لینک کولای شي او شیر لینک کولای شي. دغه لینک تاسو چې کوم دی دا د زین شیر کوي نو تاسو ته دلته آپشن ناجي چې دا تاسو په فیسبوک ته هم د کولای شي په هر پلیټ فارم باندې تاسو دا لینک سند کولای شي او کنه ډایرکټ په واتس اپ باندې کوي نو په واتس اپ هم کی. خانو تاسو دا چې کوم دی سند کولای شي به واتس اپ په واتس اپ کې دا تاسو سره سم رفرند دغه ټولو فرندز تاسو دا د کولای شي سند کولای شي. دین پس بیا کافی لینک وه تاسو د زین دا لینک کافی کو نو تاسو په اور پلیټ فارم باندې دا سند کولای په میسنجر باندې فیسبوک باندې چاته د کولای شي فایمو باندې نو ډایرکټ په دوی راځي تاسو واتس اپ ته. دغه طریقې کارو د لینک په ترو باندې تاسو چې کوم دی کال کولای شي ویډیو کالم کولای شي وایس کالم کولای شي. په دې کې تاسو لس کسان، 15 کسان، 15 کسان، هر څومره 36 کسانو فوري تاسو انویټیشن کولای شي او په یو دغه باندې چې کم مرګري انوایټ کوي او سلور 15 کسان، لس کسان دا ټول به یو ټایم باندې چې کم دی تاسو په کال باندې خبرې کولای شي. نو دغه یو شارټ غونډه کې سیټینګ استاد سره مشیر کول غوښتم. امید لرم چې ویډیو هم خوښه شي. دا ویډیو خوښه شي د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ. نو دغه سیټینګ تاسو وګورئ نو ډیره په اسانه طریقه باندې مرګري انوایټ کوي تاسو او دا هغه سره که دوه کسان یا 15 کسان یا سلور کسان یا هر قسم او هر څومره کسان یې نو دغه پترو باندې تاسو خبرې کولی شئ. نو دغه سیټینګ نو امید لرم چې ویډیو به خوښ شي. که ویډیو به خوښ وو او خوښ وي نو ویډیو د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ. ورکه تر بل ویډیو پورې بروفله اجازه د لوی الله فرمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.